إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ليس عليك هداهم ولكن الله يهدي من يشاء وما تنفقوا من خير فلأنفسكم وما تنفقون إلا ابتغاء وجه الله وما تنفقوا من خير يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون. للفقراء الذين أحصروا في سبيل الله لا يستطيعون ضربا في الأرض يحسبهم الجاهل أغنياء من التعفف تعرفهم بسيماهم لا يسألون الناس إلحافا وما تنفقوا من خير فإن الله به عليم. الذين ينفقون أموالهم بالليل والنهار سرا وعلانية فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. صدق الله العظيم. پمخی آیاتونو کې الله تعالی د صدقات متعلق احکامات هغه بیان کړل. په دې آیاتونو کې هم الله تعالی د صدقو متعلق مصارف هغه بیانوي، یعنی د صدقې ورکولو چې کوم مصرف دی، کوم ځای دی، هغه بیانوي او د صدقې فضیلت هم بیانوي. بل که یو سړی صدقه په ښکاره باندې ورکوي، که په پټه باندې ورکوي، که د شپې ورکوي، که د ورځې ورکوي، نو په خیر خیرات او په صدقې ورکولو کې د وخت او د ځای تعین هغه نشته. هر ځای کې ورکول شي او هر وخت کې ورکول شي، داسې وخت هغه نشته چې په هغې کې د صدقې منع راغلی ده. نو دا ټول تفصیلات الله تعالی په دې کې بیانوي. د دې لومړي آیات شان نزول کې مفسرین فرمایي چې بعض مسلمانانو چې د هغې رشته داران هغه کافرانو ایمان نه راوړی، نو په هغوی باندې خیر خیرات وغیره بند کو، هغوی سره به مالی تاون نه کو، د دې دپاره چې دی دین ته مایله شي، اسلام طرف ته د دې میلان پیدا شي. او بعضې مفسرین فرمایي چې بعضې صحابه رالل او د پیغمبر علیه السلام نه په دې باره کې پتوه واغسته چې آیا زمونږ سره رشته داران دي اسلام لا نه ده قبول کړی، نو که په مونږ په دی باندې دا خیرات دا صدقات دا مالی تاون بند کو، نو دا به څنګه وي شرعاً چې دی ایمان او اسلام طرف ته مایله شي. نو الله تعالی دا آیات نازل کو چې هدایت ورکول دا د الله کار دی، ستاسو په ذمه باندې صرف دعوت ورکول دی، او نور هدایت او ایمان دا د الله په لاس کې دی.
الله چې چاته ایمان نه نصیب کوي نو پیغمبر وته هم نشي ورکولی، او الله چې چاته ایمان نصیب کوي نو هغه څوک د ایمان نه محرومه کولی نشي. نو په دې باندې ډېر لوی شکر ادا کول پکار دي چې الله مونږ تاسو ته ایمان راکړی دی. ګوره ایمان دا چې کوم دی نو بس الله په خپل فضل او کرم سره ورکوي، نه مونږ غوښتی و ایمان وړیا دک کسی راته چې کوم دی نو راکړی دی، بل معاشره راته داسې اسلامي راکړی ده چې مې غیر مذهبه سړی پکې نشته، او په پښتونو باندې الله تعالی چې کوم دی ایمان دا دولت مونږ تاسو ته نصیب کړی دی. نو الله تعالی وایي چې زه چاته ایمان نه ورکوم نو تاسو هغوی ته هدایت نشئ ورکولی. نو دا آیات نازل شو په دې کې دا سبق ملاویږي، کچرې ستاسو سره رشتہ داران دا غیر مذهبه وي، کافران وي، غریبانان وي او مستحق وي، نو تاسو هغوی سره مالی تعاون هغه کولی شئ د انساني همدردۍ په طور باندې. زکات هغه صرف د مسلمان حق ته مسلمان لبه ورکه، او د زکات نه علاوه نفلی صدقات خیر خیرات هغه چې کوم د مسلمان نه علاوه نور ته ورکول شي. یو مسله پکې دا ده چې حربي کافر ته، یعنی هغه کافر چې هغه په میدان جنگ کې مسلمانانو سره مقابله کې جنگیږي، هغه ته چې کوم دی نو نه نفلی صدقه ورکولی شي نه زکات ورکولی شي. او عام کافر چې دی حربي کافر نه وي، په معاشره کې در سره یو کافر، یو هندو، یو غیر مذهب پاتې کیږي، غریب دی، ضرورتمند دی، نو هغه سره ته خیر خیرات ولا ورکولی شي، مالی تعاون کولی شي، او هغه له زکات نه شي ورکولی. نو د دې نه دا مسله هم ثابته شوه که په معاشره کې د چا ورور یا د چا خپل رشتہ دار هغه بد کردار دی، پوډری دی، چرسی دی، جوارگر دی، یا نور بدکارو کې مبتلا دی او بد حال دی، نو که هغه سره سړی مالی تعاون کوي، هغه مالی تعاون د هغه په دې بدعملو کې نه، بلکې هغه ته د وړو ضرورت دی په کور کې، هغه ته د وړو ضرورت دی، نو دا مالی تاوان ته سره کول پکار دی. ځکه چې د هغه عمل نه به ته نفرت کوې چې دا عمل د هغه صحیح نه دی، خو که چېرې تاله الله تعالی وس ورکړی درکړی دی او هغه غریب دی، ناداره دی، بدعمل هم دی، ځکه دا بدعملي دا په مالدارۍ په غریبۍ پورې نه ده. بعضې مالداره به وي هغه به بدعمله وي، بعضې مالداره به وي نیک عمله به وي، بعضې غریب به وي او هغه به داسې په بدعملو کې مبتلا وي چې سړی ورته اریان شي، بعضې غریب به وي هغه به نیک عمله وي. نو که چېرې ستا په معاشره کې، ستا په خپل ولای کې غریب دی، هغه محتاج دی، هغه ته د دوایي ضرورت دی، د خوراک څکاک د سامان ضرورت دی، اگر چې هغه بد چلنه دی، بد کردار دی، ته سره مالی تاون د انساني همدردۍ په طور باندې کولی شي، او د هغه د ناکار عمل نه به ته نفرت کوې، هغه ناکار عمل کې به ته هغه سره نه شریکیږي، نور مالی تاون هغه سره ته کولی شي. نو فرمایي لیس علیک هداهم، نشته نه دی په تا باندې لازم هداهم هغه هدایت ورکول دی ته، ولکن الله، لیکن الله تعالی یهدی من یشاء، هدایت ورکوي هغه چاته چې وغواړي. دی خدا مال په دې وجه باندې بند کو چې دی اسلام طرف تمایل شي. الله وایي چې دا اسلام تاسو نشئ ورکولی، ایمان تاسو نشئ ورکولی او کس ته چې څو پورې الله نه غواړي. ولکن الله یهدی من یشاء، لیکن الله تعالی چې اغواړي، من هغه چاته یشا اغواړي، یهدی نو هغه ته نیغه لار ښیي، هغه ته ایمان نصیب کوي. وما تنفقوا، او هغه څه چې خرج کوئ تاسو من خیر د سحلال مال نه، فلانفسکم، نو ستاسو د فائدې دپاره دی. الله وایي دا خو تاسو د خپلې فائدې دپاره خرج کوئ. یو بزرگو عالمو
هغه به چې کوم نن خیر خیرات کو ډیر زیات مالدارو او باقاعده قسم به خوړو قسم د چې ما اچا سره خیګړه نه کړې. نو چا وته یو پیرو وی چې ګوره ته خلکو سره دومره خیګړه کې مالی تاون کې خیر خیرات کې او بیا قسم هم خوري چې ما خیګړه نه کړې چا سره وی او زه اوسم قسم خورم چې ما چا سره خیګړه نه کړې. بیا وته دا آیات تلاوت کړه چې الله تعالی وی تاسو چې څه خرج کوئ نو د خپلې فائدې لپاره کوئ، د دې ټوله فائده به تاسو ته ملاویږي که په دنیا کې درکوم هم به تا ته درکوم او که په آخرت کې درکوم هم به تا ته درکوم. نو عطاالله شاه بخاري رحمة الله علیه فرمایي چې ما داسې ظالم لیدلی نه دی چې ظلم یې شروع کړی دی او هغه باقی پاتې شوی وي. ظالم سړی الله په ځمکه نه پرېږدي. تاسو ګورئ نه چې په عشره کې څوک دا ظلم شروع کړي زیاتې عذر مري، او داسې سخي مې لیدلی نه دی چې هغه غریب شوی وي. چې څوک سخاوت کوي د الله په لاره کې خرچ کوي د خپل ضروریاتو نه علاوه خپل حاجت نه علاوه مال ورسره وي او ضرورت په ځای کې خرچ کوي، الله د هغه په مال کې دومره برکت اچوي. عطاالله شاه بخاري رحمة الله علیه فرمایي چې خپل ژوند کې مې داسې سخي لیدلی نه دی چې سخاوت به کوي او هغه به غریب شوی، نه مې دی لیدلی. او ظالم مې داسې لیدلی نه دی چې ظلم به کوي او د هغه ژوند به چې دی نه اوږد شوی، نه د هغه ژوند را لنډ شي. خو چې څومره ظالمان مونږ تاسو په خپلو سترګو باندې د دنیا خلک ولیدل چې زیاتې شروع کړي ظلمونه شروع کړي، نو دا ژوند بالکل رالنډ شي. چې کله مخلوق خدا د چانه تنگ شي نو بل د هغه ژوند چې کوم رالنډ شي. نو سخاوت او کم شی چې د الله په لاره کې څوک خرچ کوي، الله وی دا تاسو د خپلې فائدې لپاره خرچ کوي. په دنیا کې به ستاسو په مال حال کې برکت وي او په آخرت کې به د دې ثواب تاسو ته ملاوي. نه بزرګ به وي قسم به ځکه خوړو چې دا خو زه د خپل ځان لپاره خرچ کوم، خیر به خلکو ته رسي خدا خو زه د خپل ځان لپاره خرچ کوم چې ماته پی الله تعالی اجر راکړي. وما تنفقون او تاسو خرچ نه کوئ الا ابتغاء وجه الله مگر د پاره د طلب د رضا د الله تعالی د پاره. تاسو چې خرچ کوئ نو د الله رضا په دې کې طلب کوئ، دې کې چې دنو ریا نه کوئ خودنه نه کوئ دغه رنګ چې کوم نه خپل نمود وغیرہ نه کوئ بلکه صرف د الله رضا ستاسو مقصد وي. وما تنفقوا او هغه څه چې خرج کوي تاسو من خیر د سمالنا یوفى الیکم نو پورا پورا بدر کړی شي تاسو ته ثواب داغي. وانتم لا تظلمون او په تاسو باندې به ظلم نشي کېدی، الله وی په تاسو به ظلم نشي کېدی داغي به پورا پورا چې کوم نن اجر تاسو ته ملاويږي. اوس چې کوم نن د د صدقاتو مستحق څوک دی، د دې مستحقین هغه الله تعالی ذکر کوي او پنځه صفات د صدقې د مستحق هغه بیانوي. للفقراء الذين دا صدقات دا د هغه فقراو دي احصروا چې دای باندې کړی شوی دی په سبیل الله په لار د الله تعالی کې. لا یستطيعون چې دای طاقت نه لري ضربن د سفر کولو فی الارض پزمکه کی دی د الله تعالی د دین د زده کولو دپاره محصور دی بند دی. کدی خو تجارت وغیرہ کوي نوکری کوي نو بیا د الله دین نشي زده کولی او خو پورا وخت غواړي. نو په اتفاق د مفسرینو سره دا آیات چې کوم د علم دین د طلبه مبارک نازل شوی دی په مدینه منوره کې یو چبوتره وه د اصحاب صفه و صفه چې کوم نن چبوترې ته وایي هغې کې به مهاجرین صحابه هغه به پراته وو او هغې به د پیغمبر علیه السلام نه علم زده کولو دین به زده کولو احادیث به زده کول. هغه صحابه هغې چې کوم نن خپل تجارت خپل کاروبار خپل لین دین هر څه پرېښودي وو د علم دین زده کولو دپاره، اغی پورا 100% دین د پیغمبر علیه السلام نه قران زده کو احادیث زده کړل او بیا اغی د دنیا ګټ ګټ ته د دین او رسولو کاغی د خپل وختونه نو فارغ کړي نو ډیر دین بچ کوم نه اغه بدا غس معطل پات شه. اغه چې دنو بعض مفسرین فرمایي چې د اغی تعداد 300 بعض فرمایي چې 120 بعض فرمایي چې او یاو
بلکې ابتدا کې لګو بیا ورو زیاتیدو. دا د پیغمبر علیه السلام مدرسه وه اصحاب صفه، او په دې کې مهاجرین صحابه دا طالبانو باقاعده چدن هلته کې به د پیغمبر علیه السلام نه علم زده کولو او زده کړې ته چدن ټول ژوند هغې وقف کړو. او د هغې طالب علم لومبی ابو هریره رضی الله تعالی عنه. نو الله تعالی د دوی په باره کې دا آیات نازل کړی دی، او علم دین د مدارسو چې څومره طلبا دي هغه د دې آیات مستحق دي. نو الله تعالی وایي للفقراء الذين دا صدقات د هغه فقراو دپاره دي، هغه غریبانان دپاره دي، احصروا في سبيل الله چې دی بند کړی شوي دي په لاره د الله تعالی کې د الله دین زده کوي، د دعوت تبلیغ په شکل کې وتی دي، میدان جهاد کې دي، دغه رنګ د تصوف په میدان کې دي، د تصنیف په میدان کې دي، خدا الله په لاره کې مشغوله دي. لا یستطیعون ضربا دی طاقت نه لري ضربا د سفر فی الارض په ځمکه کې، یعنی که دی د تجارت دپاره سفر کوي نو بیا ته دین زده کول پاتې کیږي. یحسبهم الجاهل نو ګمان کوي په دی باندې ناواقف سړی چې پته وته نه وي، اغنیا د مالدارانو هغه وایي ګیندا مالدار دی. او د مالدارو ګمان پې ولې کوي؟ د سوال د نه کولو په وجه باندې چانه سوال هم نه کوي. یحسبهم الجاهل نو ګمان کوي په دی باندې هغه ناواقف خلک اغنیا د مالدارای من التعفف د وجه د ځان بچ کولو د سوال نه، د سوال نه ځان بچ کولو په وجه باندې مالدار خلک وایي ګینه دا ام مالدار دی، خو الله وایي چې دی به ته د نښو نشانو نه پیژنې. تعرفهم پیژنې به دی لرا بسیماهم په هغه خاصو نښو د دی سره. لا یسألون الناس او سوال نه کوي دی د خلکو نه الحافا بی ضرورتا. وما تنفقوا من خیر کله چې دا آیات نازل شو للفقراء الذين احصروا في سبيل الله او پیغمبر علیہ السلام صحابه ته بیان کو، نو عبدالرحمن ابن عوف رضی الله تعالی عنہ چې کوم دنو سلور زره اشرفای چې کوم دنو اغراړې او اصحاب صفه ته ورکو چې دا تاسو خپل ضرورتو کې استعمال کړئ. حضرت علی رضی الله تعالی عنہ سره په هغه وخت کې سلور ټوکرای یعنی سلور کانګلای کجورې وي، او سلور والا کانګلای چې کوم دنو سوا کانګلای ختم شوي کېدای شي دا نوي نوجوانان کانګلای نوم هم نه اورېدلې نه پیژنې، مخکې به د امرودو کانګلای راتلې او بیا به هغې کې خلکو چې دن چاو پکې چرګان بندول، چاو پکې د بیزو دا بچی بندول، نو اوس هغه کانګلای بس ته اوس ختم شو، اوس خو نوي نوي سیزونه ایجاد شو. نو علی رضی الله تعالی عنہ سلور کانګلای کجورې چې کوم دنو راړې او اصحاب صفه ته حواله کړ چې دا تاسو خپل ضرورت کې یعنی خپل استعمال کې راولئ. وما تنفقوا من خير او هغه چې خرج کوي تاسو د څه خیر نه، فان الله پس بشک الله تعالی به علیم پای باندې پوه دی. الذين ينفقون هغه کسان چې دی خرج کوي اموالهم هغه مالونه خپل باللیل پشپکی والنهاری او درزی سرن پپٹا باندی وعلانیتن او پخکارا باندی. دا آیات چکل نازل شنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ سلویخ زر درہم چکل دن اغا صدقہ کلل، لس زر درہم دشپی صدقہ کلل، لس زر درہم درزی خیرات کلل، لس زر درہم چدن پٹ صدقہ کلل چی سوک دردو خبر نشو، او لز زره درهم ښکاره صدقه کړي. ګوره د آیات په هر یو لفظ باندې عمل چدن هغه وکړه. الله تعالی صحابه کرامو کې د عمل یو انقلابی طاقت ایښی و. مخکینی آیات چې واورېده نوم صحابه کې یعنی د عملی دومره جذبه و چې صحابه و اصحاب صفه ته د پیغمبر اسلام مدرسې ته خپل مالونه شروع کړل چې دا خو د الله حکم دی چې دی ته تاسو ورکوي، دی به دین زده کوي ستاسو په دې کې پوره پوره عیسوي، لکه زموږ ستاسو په دې کلي کې مدارس دي
هغه خو دغه د عوامو په تاون سره چلیږي. خوش قسمته دي هغه خلک چې د هغوی مالونه په ښو ځایونو کې لګي او په هغې باندې طلبا علمي دین حاصلوي، دی ته په کې پوره پوره اجر او ثواب ملاویږي. نو هغوی کې هم چې کوم نن سب الله صحابه لکه د دوو صحابه ذکر مې وکړ، د علي رضی الله تعالی عنه او د عبدالرحمن بن عوف رضی الله تعالی عنه. دکسې چې کله دا آیات نازل شو، ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنه په زړه کې دا خط دغه پیدا شو چې بای په دې باندې خو عمل کول غواړي. نو څلوېښت زره درهم ورسره په هغه وخت کې د خپل ضرورت نه ماسېوا، نو هغه څلوېښت واړه درهم یې چې کوم نو په داسې طریقه باندې تقسیم کړل چې د آیات په هر یو لفظ باندې عمل راغی. الله تعالی په دې کې د شپې د صدقې ذکر کړی دی، د ورځې د پټې د ښکارا، یعنی په هر حال کې تاسو صدقه ورکولی شئ، که شپه یې که ورځې، که ښکارې ورکوئ که پټې ورکوئ. نو هغه ښکاره هم ورکړه، پټې هم ورکړه، د شپې هم ورکړه، د ورځې هم ورکړه، چې په پوره آیات باندې پوره پوره عمل وشي. الله تعالی صحابه ته دومره یعنی انقلابي قوت د عمل ورکړو. نو ځکه الله فرمایي الذين ينفقون، هغه کسان چې دی خرج کوي، اموالهم مالونه خپل باللیل په شپه کې، والنهار او درزی، و سرن په پټه باندې، وعلانیتا او په ښکاره باندې، فلهم اجرهم عند ربهم، پس د دوی دپاره اجر او ثواب د پنیز د رب د دوی، ولا خوف علیهم او اس یره به نه وي په دوی باندې، ولا هم یحزنون او نه به دوی غمجن کیږي. په دنیا کې به الله تعالی وایي چې دوی سره به سیره نه وي، الله تعالی به دوی نه د غربت ختم کی، مختاجی به تی لري کی، پریشانی به تی لري کی، مصیبت به پنه راولي، او په آخرت کې به دوی غمجن کیږي نه، ځکه د دوی د اجر او د ثواب مستحق دي. نو دغه ثواب په وجه باندې به دوی چند د الله د رضا مستحق وګرځي، نو دوی به پریشانه کیږي نه، نو د دنیا پریشانی به هم نه وي، د آخرت پریشانی به هم نه وي. بیا ورته وکړه لیس علیک هداهم، او نه دی لازم پتا باندې هدایت ورکول دوی ته، ولکن الله بشک الله تعالی یهدی من یشاء، هدایت ورکوي هغه چاته چې غواړي، وما تنفقوا من خیر، او هغه چې تاسو خرج کوئ د سمال نه، فلانفسکم، نو د خپل نو د خپلې فائدې دپاره خرج کوئ، وما تنفقون، او خرج نه کوئ تاسو، الا ابتغاء وجه الله، مگر د پاره د طلب د رضا د الله تعالی، وما تنفقوا من خير، او هغه څه چې خرج کوئ تاسو د سمال نه، یوفى الیکم، نو پوره پوره به درکول شي تاسو ته ثواب داغی، وانتم لا تظلمون، او په تاسو باندې به ظلم نشي کېدی، للفقراء الذين، دا صدقې د هغه فقراو دپاره، غریبانان دپاره دي، احصروا في سبيل الله، چې بند کړی شوي دی په لاره د الله تعالی کې، لا يستطيعون ضربا في الارض، او دی طاقت نه لري د سفر کولو په ځمکه کې، يحسبهم الجاهل، ګمان کوي په دی باندې ناواقف خلک، اغنیا د مالدارای، من التعفف، د وجد ځان بچ کولو د سوال نه، تعرفهم بسيماهم، نو پیژنې به ته دی لره په نخو سره، په نخو د دوی سره، لا يسألون الناس، او سوال نه کوي دی د خلکو نه، الحافا بی ضرورته، وما تنفقوا من خیر، او هغه چې څه خرج کوئ تاسو د سمال نه، فإن الله، پس بشک الله تعالی به علیم، په هغې باندې پوه دی، الذين ينفقون اموالهم، هغه کسان چې دی خرج کوي مالونه خپل، باللیل په شپه کې، والنهار او د ورځې، سرا په پټه باندې، وعلانیتا او په ښکاره باندې، فلهم اجرهم، پس د دوی دپاره ثواب د دوی دی، عند ربهم، په نیز د رب د دوی، ولا خوف علیهم، او اس یره به نه وي په دوی باندې، ولا هم یحزنون، او نه به دوی غمجن کیږي.